Dear students, today we are going to learn, we are going to understand deep neural networks. ठीक ده؟ now دا که تاسو ګوري linear classifier دی. classifier سي موږ سره یو الګوریتم یې کنه چې هغه classification کوي. I hope چې تاسو زما आवाज اورئ او تاسو ته که زما आवाज درځي نو کمنټ سیکشن کې ماته لاندې ووایئ چې یس تاسو زما आवाज اورئ او زما आवाज تاسو ته کلیر دی. ٹھیک ده؟ او کلاسیفایر سی کلاسیفیکیشن کې ګوره دا کلاسیفایر د ایکس آی انپوټ دی، ډبلیو ویټس دی او بی مطلب 22 دی. نو دا موږ سره ایکولی چې ډبلیو ایکس ویټس ملټیپلای بای انپوټ اینڈ پلس 22 دا موږ سره یو کلاسیفایر جوړ شي. ٹھیک ده؟ او ایگزامپل ټرینډ ویټس اف ا لینیر کلاسیفایر ټرینډ اون سی آی اف ای آر -10. ٹھیک شو؟ دا موږ سره چې کوم دی کلاسیفایر یو اگزامپل دی او لینیر کلاسیفایر د په څه باندې ټرین شو په دې باندې دا موږ سره یو ډیټا سیټ دی. ټیک ده؟ د کې وګوره کنه موږ سره ټرک، شیپ، هورس، فراگ، ډاګ، انیملز او نان انیملز یعنی چې کوم نان لیوینګ ثینګز دي هغه هم پکې دي کنه. نو دا یو ډیټا سیټ دی، په دې باندې موږ یو کلاسیفایر یو ډیپ نیورال نیټورک ټرین کوو. ټیک شو؟ ریل لایف کې ډیپ نیورال نیټورکس دغه څه کار کوي. اوس دلته که تاسو ګورئ نو انټرپریټینګ ا لینیر کلاسیفایر، دغه لینیر کلاسیفایر دلته لږ نور انټرپریټ کوم. تاسو وګورئ ایرپلین کلاسیفایر، کار کلاسیفایر، دا د کار ټول کار دلته کلاسیفای کوي چې دا کوم یو ماډل دی. جهازونو کلاسیفایر بیا دا یو د ایرپلینز. ټیک شو؟ دا ډیر کلاسیفایر دی. ډیر مطلب وګوره دا چې کوم یو ډیر دا دی بل ډیر دا دی. ټیک شو؟ ډیر کلاسیفایر دا کوي. دې کې بیا هن کلاسیفایر هم دی، بیا پکې دا وګوره دا انیملز یا برډز کلاسیفایر هم دی پکې، یا سی چې کوم کریچرز دي کنه د هغې کلاسیفایر هم پکې دی. نو دا هماغه کلاسیفایر دی او 32 انټو 32 انټو 3 چینلز والا 32 چې کوم د هغې دغه ریزولوشن دی که نه. یا تاسو وایئ چې یاره چینل ویډث اینډ هایټ دی، خو موږ سره نمبر آف چینلز څومره دي؟ 3 دی، ځکه چې ار جی بي دی. ټیک شو؟ نو ارے آف نمبرز 0.1 نو 3072 نمبرز ټوټل موږ سره به ټوټل نمبر دی نو څومره راځي؟ 3072 به راځي. او we have some data set of x comma y. موږ سره یو data set ته د x comma y. we have a score function, we have a loss function. موږ سره score function دی، loss function دی. ټیک شو؟ softmax دا که تاسو ګورئ SVM او full loss دا د loss لپاره دی، دا درې وړه loss لپاره دی. ټیک شو؟ او دا SVM دی، دا softmax دی او دا full loss لپاره دی. ټیک شو؟ نو دا تاسو ګورئ که موږ سره score function دی دا او دا بیا موږ سره اوورال کلاسیفایر دی او دا ډیټا لاس ال ریپرزنټ کوي او دا ریګولرایزیشن لاس دی. ریګولرایزیشن چې کوم ویټس ورسره موږ دغه کوو که نه، او ریګولرایزیشن ټیکنیکس هم تاسو ته پته ده، ډراپ اوټ دی، L1 دی، L2 دی که نه دغه. او دا ایکس وای دا چې کوم دی زموږ انپوټ دی. نو دې کې لاست ټایم لاس فنکشن درته ښیي چې یاره لاس فنکشن څنګه کار کوي، څنګه کیلکولیټ کېږي. په سافټ میکس کې داسې سافټ میکس نامه باندې درې شی دی. موږ سره ریلیشن کې هم سافټ میکس شته دی، په کلاسیفیکیشن کې هم شته دی او په اکټیویشن فنکشن هم په سافټ میکس نامه باندې شته دی. ټیک ده؟ نو دا دغه میتھمیټیکل ورک دی دا. اوس راځئ زو اپټیمایزیشن. اپټیمایزیشن کې که تاسو وګورئ ا فرست ویری بیډ آیډیا سولوشن رینډم سرچ کنه. سټریټجی 1 فرست ویری بیډ آیډیا سولوشن لکه رینډم سرچ چې کوم دی د ویټس کتو لپاره چې یو نیټورک کنورټ شي هغې دپاره ویټس پیدا کول، رینډملی سرچ کول، دا ښه خبره نه ده، خو دا ډومبی چویس دی. نو هغې نه ښه ده چې موږ څه وکړو، دا د پایتان کوډ دی. ښه پایتان کې دغسې خلک کوي. هغې نه ښه ده چې څه وکړو چې موږ یو خپل let's see how well this works on the test data. دا رینډم سرچ چې کوم دی په ټیسټ ډیټا باندې څنګه ښه کار کوي ګوره 15.5% اکورسي ورکړی، ناٹ بیډ. ټیک ده؟ ناٹ بیډ هم ورته لیکلي دي، خو سټیټ آف د آرټ 95% په کار دی. سټیټ اف د آرټ چې کوم دی په بیا یوزینګ رینډم سرچ باندې چې کوم سټیټ اف د آرټ اکورسي دغه 95% ده. دلته موږ سره 15.5% راغله، ځکه تاسو ته مو چې رینډم سرچ چې کوم دی یو ښه ټیکنیک نه دی د ویټس ایډجسټ کول لپاره. دې نه ښه ده چې سړی اپټیمایزرز سرچ کړي. ټیک ده؟
اوس دا تاسو وګورئ دا موږ سره یو ایمیج دی دې کې ګوره موږ سره یو بل کس دی بره نه ورو ورو راکوزېږي دا درته اپټیمایزرز دی که نه اپټیمایزرز کنسپټ لکه دا موږ سره 2 سټیپس دي که نه نو ته که په دې غر ولاړې نو ستا اکورېټ ځای ویلیو دا ده نو دا اپټیمایزر څوک یې ورو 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 داسې راکوزېږي او دې ځای ته ځان رسوي ټیک شو یا دې سایډ نه نو دا وګورئ که دا اوس دا هغه اپټیمایزر دی ویټس دی که نه دا ویټس اپټیمایز کوي او دې ځای ته ځان رسوي ټیک ده دا اوس که تاسو وګورئ in one dimension the derivative of a function که نه چې df of x or dx limit دا چې کوم دی h tends to 0 او f x plus h minus f of x divided by h دا موږ سره څه شی دی دا د derivative of a function که نه دا فارموله به تاسو میټریک یا FAC کې ویلي in multiple dimensions the gradient is the vector of partial derivatives the gradient is the vector of partial derivatives چې کوم سره gradient ته وي هغه c is the vector of partial derivative دا partial derivative موږ سره یو vector دی نه gradient ټیک شو دا دغه فارموله ده زه له کمنټ سیکشن ته ځم ګورم چې یاره څنګه حساب دی سټوډنټس وغیره سټوډنټس خو نشته خو anyway let's come back ټیک شو دا موږ سره چې کوم دی خدا ما تاسو ته وښودل که نه او دلته که تاسو وګورئ موږ سره کرنټ ویټس دا یو دی او ګریډینټ چې کوم د دې ډیریویټیو دی هر یو ویټس موږ سره دلته راځي دې کولم کې لاس موږ سره اخره کې بیا څومره دا هغه لاس دی ټیک ده نو لاس په راځي هر حالت کې ډېر کم ځای کې دا لو زیرو ته ورسېږي otherwise it is almost somehow near to zero وي همیشه دا موږ سره اوس کرنټ ویټس دي دا بیا موږ سره هغه ویټس کې پلس کوم سره فرست ډایمنشن دپاره که نه دا پکې موږ اډ کوو ورسره او دې نه بیا موږ سره دی خو ګریډینټ ویټ راځي نو تاسو که دا ایرر وګورئ دې ځای کې لږ کم دی د هغې نه که نه اورئ دا لاس کم دی هغې نه بیا ځو نیکسټ سلایډ ته اوس که تاسو وګورئ نو د دې لومبي دپاره ګریډینټ چې کوم دی کیلکولیټ شو -2.5 دی دغسې کیلکولیټ کېږي ښه تاسو وګورئ ډیوایډ بای دیس او دا فارموله ده چې x پلس h او ماینس f of x که نه او دا ماینس دی او دا f of x دی او دا چې کوم دی x پلس h نه راغو ټیک شو او ډیوایډ بای h دا ته h باندې به ډیوایډ کړئ نو تاسو سره به څه راشي دا ډیریویټیو به راشي ټیک شو دا دغسې دا ګریډینټس کیلکولیټ کېږي بیا چې کوم دی وړاندې دا هماغه شی دی ګریډینټ یو کیلکولیټ شو دا بل داسې وړاندې دی ټیک شو دا بیا 0.6 کیلکولیټ شو یوزینګ دیس فارموله هماغه د سیم فارموله او 0.6 شو دا بیا نیکسټ سلایډ باندې دا به ځي داسې کنټینیو بای 1 بای 1 به وګوره بیا 0 کیلکولیټ شو ټیک شو یوزینګ د سیم فارموله اوس چې کوم دی موږ ایوالویټینګ د ګریډینټ نومریکلی او که دا ګریډینټ نومریکلی دا کې که نه نو نومریکل دپاره موږ سره نمپای د نومریک پیتان چې ورته وایي دا وګورئ NP موږ یوز کوو نو په هغې باندې تاسو NP ډاټ زیروز x ډاټ شیپ ورته ورکړي دغه h شو تاسو سره دا f of x شو تاسو سره ټیک شو نو دا تاسو نومریکل یم یوزینګ پایتان کیلکولیټ کولی شي او اخر کې تاسو سره سره شي ګریډینټ به راشي دا به ریټرن کوي مطلب واپس پې واستوي ټیک شو چې کوم ځای نه د جمپ کړی وي راغلی نو په دې ریټرن باندې تاسو پې کوم هغه طریقه د ډیریویټیو باندې دا هغه دا وګوره دلته f of x minus f of x plus h minus f of x کنه ډیوایډ بای h دا هغه سلوپ دی ګریډینټ معلومولو لپاره او دا اټریټ نیکسټ سټیپ ټو نیکسټ ډایمنشن دا سټیپ وایز نیکسټ ډایمنشن ته دا ورو ځي دا تاسو خپل بیا وګورئ نو درته پته ولګي ټیک ده approximate very slow to evaluate خو د numerical method چې کوم دی ډېر slow دی او دی approximate کوي exact خیر exact یو هم نشو کولی خو دی approximate کوي خو دا very slow دی ټیک شو اوس this is silly the loss is just a function of w او دا ډېر silly the loss is just a function of w the w function چې کوم دی موږ سره وایي اوور لاس راولي ټیک شو دا وګوره که نه دا لاس دی نو دا li پلس دا ویټس دی ټیک شو دا بیا میکس او دا هماغه کلاسیفایر فنکشن دی که نه چې انپوټ او ویټس ملټیپلیشن باندې موږ سره اس راځي نو موږ سره دا ریټ اف چینج کنه دا ډیلټا دا ډیفرنس معلوموي ویټس اند لاس نو دا تاسو ګورئ دا برنه خبره دلته فټ کیږي د لاس از جست ا فنکشن اف w د لاس از جست ا فنکشن اف w کنه نو دا دغه شکل کېږي دا this is the loss is just a function of نو دا چې کوم دی هغه ساينټیست دی چې په دې ډیریویټیو باندې کار کړی دا په تیر سلایډ ما تاسو ټیک شو او کیلکولس خیر دغه سرول نه کړی دا یو انیمیشن دغه دی پکې خو دې ته دا کیلکولس کې راځي ټول دا تاسو کیلکولس چې ویلې نو یو په دې باندې پیږي ها اوس راځي د سره the loss is just a function of w دا هغه شی دی
دا دلته کوورین دلته تاسو سپیشیز डी डब्ल्यू سم فنکشن ډیټا ان डब्ल्यू سم فنکشن ډیټا ان डब्ल्यू ټیک ده کنه نو دا مو سره کرنٹ ویټس دي او دا چې سره ملټیپلای کړي نو مو سره دا راځي ټیک شو او دا مو سره اوورال سمری چې numerical gradient approximate slow easy to write ډیر سلو دی approximation کوي exact او بیا easy to write خو لیکلو کې easy دی analytical gradient exact fast error prone آی کې error راتلی شي fast دی او exact راځي approximate نه هغه analytical چې کوم شاته دا درته ما خو دا analytical دی کنه ټیک شو او in practice always use analytic gradient. Yes, practice के we हमेशा analytic gradient use करें. But check implementation with numerical gradient. और numerical gradient सर रहती है वो implementation check. और this is called gradient check. और ये तम सब वो gradient check हुई. उस gradient decent शुरू की किताब इंशाल्लाह next class के वो ये दा bell topic शो I hope नन्ना पारा ज़ेम चला डेर दे. Student यो student हम मौसा पूरी नहीं लेता था हाल ले. Anyway, नन्ना डेर दे इंशाल्लाह we will keep continue it in the next class. Take care.